نو زه په 1997 کې 99 کې حج ته تللی وم. نو موږ لاړو تنعیم ته. تنعیم د حرم نه بار ځای د خلک عمرې لذي مسجد عائشه ته جمعات ته سهار وختي ملګري را سره د کلي ګڼ شمېر. نو هغوی ته مې وویل چې دی چې لاړ شي عمره وکړو. واپس کومه کې په پاکستان ته راتلو. نو وایي ښه سهار وختي چې اوس لاړو هلته مو کتل نو فوجان ولاړ د جومات مخې ته بلکل جومات نه چې دروازې نه بهر راوځي داسې یو میدان دی سړک شانتې دی تارکول پرې لګېدلی او ماشومان پکې کله بالور مالور کوي. فوجان ولاړ دي پولیس ولاړ دي. نو ما د جومات مخې ته په کرسۍ یو خادم ناست و هغه نه تپوس وکړو دا څه چل دی هغه ته قصاص دی قصاص. ما وی راشي تماشا نو صاحب راغله ما او کېناستم دې کې نور خلک هم جمع شو ډله جوړه شوه. مې راځه تماشا وکړو چې دا قصاص څنګه دی. خبره 9:30 بجو ته ورسېده ګرمي شوه. ما وی سینا څه چل ته باندې ونشي په دا ستا مخکې چې وایي واکې یو کېبن هغه نه مې بوتل راواخېست باید سړي خلوچه شي که نه دې کې ناستو یو ګاډی راغی د پولیس دا ګاډی او چې ګاډی څنګه راغی مخکې ودرېده د هغې نه یو قاضي صاحب راته شو ډرایور دوه درې کسان او هغه ګاډی چې دا هغې د ګاډو باندې پاسه لوډ سپیکر تړلي چغې وهلې مرور والا ګاډی ورته ټریفک والا او صاحب من بل یو ګاډی راغی بختربند بلکل یو دروازه وه مخې د شیشه یو دروازه وه مکمل بند او هغې بختربند نه پولیس والا راتله او پولیس والا چې څنګه راتلو شو نو یو سړی ته راتلو شو هغه سره کارپېټې وې داسې وړې وړې یو کارپېټ یې هلته واچو یو یې هلته واچو یو یې هلته واچو یو یې هلته واچو ځای په ځای یو 2 منټو کې واچو او دې کې کسانې یو 6 کسان دا بختربند نه راکوز کړل. شنه کمیسونه ورته اچول لنډې لنډې او شنه پرتوګونه او سرونه ولا خریلې او سترګې ولا تړلې او خپو ته زنځیرونه لاسونه یې کول او خپو ته زنځیرونه او خپې بلې یو یې راکوز کړ بلې راکوز کړ بلې راکوز کړ یو کس یو نیولې او راوستو راتلو سره هغه کارپېټ ته پاسه یو کس ودرول او چې څنګه ودرول هر یو ته خپلې ډیوټي وباسو بس هغې په کونډو کېنول دوړې په کونډو کېنول او دا لاسونه یې ولا شاته کړل او هغه زنځیر چې خپو کې تړلی و هغې راواغېست هغې لاسونه تو کړو یو ځای کړ لاس او خپې شاته وتړلی شو. یا خدای زه ورته اوس ګورم ډېر کسان جمع شوي هغه بل موټر نه چې قاضي راکوز شو هغه نه یو سپین یو سړی کوز شو او 2 تورې وې ورسره هغه تورې داسې وې لکه د سپینو زرو هغه منظر مې بیا هغه راواغې تورې یو ته یې داسې وکتل او بل ته یې وکتل داسې کړې هغه یوې واپس موټر کې کېښوده بلې لاس کې سم عربي وه هغه سپینه جامې چولې ده لکه عام دا نه چې ګري خلک وي توریان دي او غاښونه یې روتي دي او پلان کې دی او چرګونه په خلکو لګوي داسې خبرې ده مولید سم عام ښکلې ښایسته شکل والا عربي ښکلې تک سور سپین مخ او خپل عمقه هیئت کې چې خبره هغه تور شی ته وکړې وي په سر باندې رومال او هغه اوږد کمیس دقسې خو یاره لږ پهلوان و دروند هغه راغی او قاضي صاحب لوډ سپیکر راونیوه او دا آیات یې انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا ويسلبوا وتقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الاخره عذاب عظيم. دا آیات او دې آیات نه پسې وی فلان کې ولد ابن فلان فلان ابن فلان فلان ابن فلان فلان ابن فلان نمونه واغشتل كلهم من باکستان ویشي په خبره پاکستانیان او دی مخدرات دا څه وته وایي بورډر دی پوډر راوړي په پلان کې تاریخ او دی باندې قاضي صاحب په پلان کې تاریخ سزا ده مال لہذا دې ته سزا ده بس هغه خجبانه خو په کونډو کې یو منټ په ولګي یو منټ په کونډو دا سکړو دا سونه شاته بس دا سړی راغی جلاد او قسمټیو دام راته یاد خیمت والا نو قسمټیو په دې لاس په دې ساري وردلا داسې او تاسې ورته سر ته ته پرې وته بیا درلال هغه بل داسې کړې او تاسې ورته په یو منټ کې شپږ منټ نو نیم منټ کې شپږ والا و